دسن لسندی سره یو یې د کله سره پلاله خوشاله بد وړې خبره ده نو طبیعت په دې نه ده چپا چې د ملا عمر د پیروکار قدم بدل شوی دی یا د نجیب د پیروکار قدم بدل شوی دی د هر چا خپله عقیده او نظریه ده د هر چا خپل سیاستو طریقه کار دی موږ د کلاسای پلا پر مفاد متحد یو موږ کلاسای پلا نه زله غواړو دا دی محترم خوشحال خان ناست دی حال به دې نیوکو یا به دی په خپل تقریر کښې ووایي چې موږ د کلاسای پلا د زیلې یوه حساب بله دویمه زینه غواړو که نه غواړو دی به هم په تقریر کښې درته ووایي زما اتحاد پر دې دی زما رشتې دي زما محلې دي زما کوڅې دي زما روایات دي دا بدبخت روز وه چې د ده لار جلا وه زما لار جلا وه نن دا نیکبختي او خوشحالي ده چې زموږ د دواړو لار یوه ده ستا اصل مطلب دا دی خپل مرګ په وینه کې او په عینه کې وینې چې دا دوه سره یو سوزما خود نشته ځای به انشاءالله مطلب دی که په زور په رضا نه تلې په زور به درپسې اخلي نن ستا د خوشحال او د نورالله او د مولي عبدالرؤوف د اصلاحي او د نظریاتي او د پښتونخوا په اتحاد طبیعت نه دی خراب هغه چلونه هغه پراډونه هغه نفرتونه چې تا د ابراهیمزی په نامه باندې له نورو قبایلو سره که جلالزی دی که میرزی دی که سنرچا دی که سندرخیل دی چې تا سیاست پر کولې د نفرت پر بنیاد باندې چې دا ابراهیمزی دی دا نه دی ابراهیمزی د هغه قله او کمه وسوه نن د شکست په خپلو سترګو نظر ولیدلې نن دا پروپیګنډه کوي نن قومونه متحد دی میرزی نشته جلازی نشته ابراهیمزی نشته موږ یو پښتون یو یو مسلمان یو موږ رهبر هم ښکاره دی موږ امیدوار هم ښکاره دی په غټه پېټۍ کښې د دا قومونو قبایلو متفقه امیدوار خوشحال خان کاکړ دی او د صوبایي اسمبلۍ د پاره زما غوندې کمزوري سړی عزیزانو زه تر تۍ له مخه الله سره دا وعده کوم چې هغه معیار چې الله د انسانانو د پاره د انصاف خوښ کړی دی یا رسول صلی الله علیه وسلم خوښ کړی دی یا د دنیا پوهانو شعرانو مصرانو خوښ کړی دی زه وا پر هغه پابند یم د هېڅ کشنۍ رشتې په ضد کښې به نه راځم چې دا ورور دی دا کلی دی هغه بل کلی دی دا فرق به نه کوم دا وعده ستاسې د زړونو خلکو په مخ کې اول له الله سره کوم تر الار را لاندې بیا له تۍ سره کوم ما دا ویلي وو په تېر الیکشن کې چې خلا به نه کوم نن پر سټېج ولاړ یم که زما په پنځه کلنه ممبري کې چې ما د شپږ عربو کار دلته ترقیاتي کړی دی که یو سړی داسې شته چې له څلورو آنو څخه تر یوې روپۍ زما د غلا ګواهي ورکولی شي هغه دا ولاړ شي ما ته دې راوښئ چې په پلاني ځای کې تا
та ласпы лаке пурдатыры када юли. Водака орда дялса да челен. Иншаллах дау адама бракырды. Ау сахиб, сахиб да валярс. Лас рупей на Пърна араба мала да на урта кава ти гала хъргире. Пърлас араба бе бя не сука, не? Да, ком, та, бе шаура бала ле де, лас араба худа хари да хасно по баран ти гала ки. Халек васам на мубо по махтиди, табао барбади, Какадра ле, като хумра ле, като сирам мададра ле, като дозер гънчера ле, гърди тар лаке, яу хаснове не да изкавале, друга е ле, яу мембар, дакчер лавара ле, ага си другин пругър завале, улда уртше и да панаски чеши ле, да към бег лакър ле, улда към види, улда тинга сахсе бе чеши ле, Бұлда бәр даңгейді, стан нас ке хара бөлі апратада. Кім сәйт апреш деді. Азизану, мұрда ватан ла абадирану, па ислам ки данана, мұрда ватан ла абадирану, па пашту ки данана, па паштанвала хам кау, паштанвала нарава хам нада, چه پا دایره که دانه نایی و پا زمسته که دانه نایی. مول پشتانه